ستاسو دخله د دې برابر ژوند خو ته لري مخه تیری دي ډیره زیاته مننه. تاسو د بیرغ په حق باندې څه وایئ چې د لوګو نیم لري کړی د افغانستان ملي راډیو تلویزیون د لوګو نه د بیرغ تا درې رنگ رنگونه لري کړی دي؟ زه زما ذاتی نظر ده ته وایم. ذاتی نظر دی وایم. زه خو د بیرغ د ازمن د پلار د نیکه وطن د ازمن نقشه د درې رنگ بیرغ په دنیا کې نشه دا بیرغ چې د کیدو ځدا افغانان دي. ما سوچ فکر وځوای چې ملک ولاری دا بیرغ د مستند وس نه ده. ملک چیرې مر چیر ولاړه؟ مطلب کوم اشرف ډاکټر اشرف غنی بابا او داغه مطلب چې دلی ولو شغله په هغه پورې مربوط نه ده. کنه دا بیرغ خو اشرف غنی بابا پورې مربوط نه ده چې موږ یې اشرف غنی بابا لاړ بیرغ دلاړ سي. ورته کو دې ته موږ نه داتې نظر ته ګور ځوان چې د ملک سره کم قانون او کم د افغانانو حواز او کم افغانانو دنیا تر سیالي کوي په لاره هغه قانون یې زمان ځولاړ نو ارته خاوري شلو نو کبیرغ به خاص څنګه نه ده ما په نظر روز به تم دا سپین بیرغ د اصل ومني. بس سپین بیرغ دی بالکل به منو کلمه په لیکل ده مسلمانانو نه پاغم کلمه لیکل ده مونږ به یو بیرغ سره دغه نور مونږ افغانان د خجوند غالو چې افغانان خوشحالي د دنیا سره چالي وتی خاصه نظریه ده. دا نو دا زما ذاتی سوچ ده. کله دی اردو کې پولیس کې امنیت کې چیرته د دم نه اجرا کړی؟ نه نه افغانستان مشر ته لیدلم نه ده. چیرته پاتې شوی؟ کوټه. پاکستان په کوټه کې سره کم دولت غواړي. زه افغان یم زما پښتونخوا وطن دی. سره کم دولت غواړي دا د پاکستان نظام غواړي که غواړي چې طالبانو نظام وایسي؟ یا زه خپل دا غواړم چې زما خپل وطن زما خاوره ده. زما په خاوره کې منتر پښتون غونې د مشر محمد خان غونې خلک سیاست ته کې زما په تر اقتدار دی راځي. دا به کله راځي؟ دا به کله راځي؟ دا به وخت پیسې لکه دغه ورځ موږ مبارزه جاری ساتلې ده چې موږ حق غواړو حق غواړو. دا به وخت پیسې لکه زمر سره کوم مبارزه جاری ساتلې ځانه ما کوټه کې خور ورځ د کوټه کې خدرګر د طالبان کوټه شورا درګر د افغانستان کې طالبان د کوټه شورا درګر د افغانستان کې ځان مرګ کول به وخت ته چیرې وي؟ نه نه اوس ما تر ما مرسي د ظلم خلاف چې ظلم کوي خلاف یو هغه هر څوک دا زمر منشور دی زمونږ په صفه ده مړه دې سوچ په قرآن شرط ظلم شوی مړه هغه خلاف دی اوس ته طرفدار دی دیزلی کا طرفدار دی عمران خان یې په اوس کې یار د یوم نه طرفدار هل به عمران خان د دانو رشد دی کله هغه نه خوخي.